لله الذي علم الإنسان ما لم يعلم والصلاة والسلام على قاسم العلوم والحكم وعلى آله وصحبه سادات الغروب والعجم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في كلام المجيد وفرقانه الحميد يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين ہزار ہزار عالم درستا کے ہر آن محبوبہ لگے لگے کڑم شنصیب منا ایمان محبوبہ دا کائنات جملہ ذرے کمی روحونا کڑی رب ہر نفس اسم پرب تانا قربان محبوبہ ازل نتر ابد ہر دم درب دا علم اشمار ویلی تکرار پڑے تعظیم دا حق بیان محبوبہ محبوب دیدن دا پارا ز محشر تا خوشحالے گم دا محبوب دیدن دا پارا ز محشر تا خوشحالے گم چی دل بر پکی لیدیشی دا محشر اختر زما دے ستا پراتلو وشی محشر پمونگ اختر محبوبا تچی میدان کی دا محشر شی جلوگر محبوبا او دا محبوب دا کسے خورے ما تپور تا دیلار شا دا محبوب دا کسے خورے ما تپور تا دیلار شا ہم پدے قسمت نازے گم ہم پدے میں جن تیری بھی او دا جمال کمال نوبتی جد عرش پبا بگی بھی دا ہوے دل بر لہجرہ اندرون ظلم خوگی گی قال الله تبارك وتعالى في شان نبينا مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما شوق و محبت سر پر دوستان درود شریف وائے اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم صل على محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وصحبه وسلم صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا خاتم النبيين قدردان مشران وكشران رب لا یزال او رب بے نیاز لاکھ لاکھ شکر ندی چ منگا تا سید دوڑ جہان دے سردار آقا نامدار لخبل امت غمخوار لخبل کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم پا امت کے مؤمنان مسلمانان پیدا کریو الحمدللہ ستا سوڑان دے میں قرآن عظیم شان نا مختصر لکر لے رضیاتا مقدس حصہ تلاوت کرو کائنات کے یو دربار یو مقام یو ہستی دا سندا چاغی دربار داغی مبارک و سرد خبر و اترو اور داغی مبارک و سرد ناستے پاستے اور داغی مبارک و دربار کے سلام اچولو اٹول طریقے پخبل بن رب لا یزال ہو دلی دی ہمیشہ دا پارا دربار نے چیری پخبل ماندے بادشاہان سلاطین خپل دربار قوانین وضع کئی طرز طریقہ خی سلام لبدا سرازے دربار کے بدا دا آداب دی دا دربار میں آگا قوانین وضع شوی اور یا خلق داغے خیال ساتھی مگر زما د مدنی منور دا جانان دربار حق دربار دے چدغ دربار کے دا خبرو اور دغ دربار کے
بلکہ چھ سمرہ قوانین دی اگر رب العزت وضع کری دی نمگو استاسو دا پارا بیادا دے دربار یا خصوصیت دام دے چھ دا دنیا دا دربارون و وزراء مشیران دا صرف پا دنیا کی وی مگر زما دا محبوب علیہ الصلوۃ والسلام مبارک دا دربار خصوصیت دا دے چھ پا دنیا کی وزیران شتا و پا جنت کی وزیران شتا صحابہ کرام با دوان جہان سردار تا چکل براغلل دس خبر درخواست بے کو یو خبر بے وو ریدا او بیا بے یو خبر درخواست کو اگی بے یو لفظ استعمال ہو او دا اگی لفظ ظاہر مطلب انداو چی یا رسول اللہ زمونگا رعایتو کا مونتاو گورا مگر دا لفظ چو دا دے نبا بازے اغی خلقو چا غدا حضور دشمنانو اغی بتنا غلط مطلب اغستا او بیا بے پا غلط طریقہ باندے استعمالاو حضور صحابو چا استعمالاو بالکل پا خنیت باندے او دا ادب او دا احترام خنیت باندے بے استعمالاو او لفظم خکارت اور باندے دا غینا مانم دا ادب او دا احترام وا خوچ کلپا کے دا غنور شبہات راغلل رب لا یزال صحابہ کرام دا دغی لفظ نہ منع کرل چتا صبح دا مدینہ منورہ جانان مبارک تا لفظ درائنا نوائے او پاگے بانے قرآن عظیم شان آیت کریمہ دال دے یا ایوہ الذین آمنو لا تقولو رائنا گویا کہ دا حضور دربار دا حضور دا آواز کول دا عام دربارون گندے نہ دے نہ حضور تا آواز کول دا عام آوازون گندے دے رائنا لا لفظ دے دلتا تفسیر کبیر پدے باندے دے خکل باس کڑے دے او پاگے کے دے لفظ باز مانا گانو تفسیر کڑے دے چھ صحابہ کرام ولی منشوی دی دے آیات کریمہ پس زمن کی آغی فرمائی چھ یا خدا وا چھ دا رائنا چھ دے دا عبرانی زبان لفظ دے او پا عبرانی جبہ کے با دا لفظ چو نو دا بخن استعمال دا صحابہ کرامو چ پاربے کے استعمال او داغی مقصدم صحیح وو داغی نیتم صفا او محبت او عشق او پتہ کہ بل زبان کے عمدہ لفظ استعمال دا او اغي بد لفظ چ کم دے یدا یو نازیبا لفظ او پاگے کے نو رب لا یزال صحابہ کرام من اکڑل چ دا سے الفاظ چ پبلا جب اکیم دا اغی غلط مطلب روزی دا بزما دا مدینہ منورہ دا جانان پا خدمت کی نئے استعمال آئے یا دویم تفسیر دا رائنا دا دے چھ دا بدا رائنا با اغی دا لفظ بے راخ کو اشبا بے پکی اکڑا اور رائنا بے تینا جوڑ کو نو دا اغی مطلب بداو دا یہودو دا مشرکینو دا یہودو چھ اغی بدا دے رائنانا رائنا یعنی رائی غنمنا حضور علیہ الصلوۃ والسلام مبارک تبے صحابہ و پخنیت باندے وچ اغیب استعمال او نہ اغیب ادا وے چے تنا مراد بیتنا اغسو کا غستل چ سو گڑے سرے نہ غت راعی وے نو مطلب پیدا او چے یعنی مون حضور تا چے آواز کو نزان لبدی پٹ پپٹا خاندل چے مون گدا لفظ دس استعمال او چے مون تنا مراد بلی ا مون تنا بے ادبی وی مون تنا گستاخی وی نو چے دقل الفاظ او دقا معنی مراوتا دا دے وجنا اللہ کریم جل جلالہ دا لفظ چ دے نو دا صحابہ کرام تے اوے چ دا بزما دا محبوب پشان کے تاسے نہ اک استعمال ہوئے نموتے مقصد اگ دے نموتے نیت اگ دے او چ دے الفاظ دا غی طرف طرح کلی کی گی وغی تے نہ دا معنی اخلی نو چ یو شبہ دا بے ادب پکے دا لہذا تاسو بعد مدینے منورے دا جانان دا پارا دا لفظ نہ استعمال ہوئے یا دریم تفسیر اگر دا دے چدا چکم دے کچر تا مشتق شی دباب دا مفاعلینا نو بیا بدل تا کہ مانا چکم دے چون کی پاگی کی جانبین ماخوز وی دے خاصیت یا دام دے چی جانبین مراد بھی لکا مناظرہ مباحثہ دا ٹول سیزونا مجادلہ دو طرف نہ جگڑ کی گی دو طرف نہ باس کی گی دا غرنگے نو پا دے کے با جانبین چکلا ماخوز شی نو مانا بدا شی یا رسول اللہ تزمو رعایت و ساتھ و مو با یا رسول اللہ ستا رعایت و ساتھ وہ یہ کہہ دے باندے
یا رسول اللہ، یعنی ته زمونږ رعایت ساته، مونږ به ستا رعایت ساتو. نو دلته کې هم یو قسم لا مساوات او د برابري خبره ده، او چرته د حضور غلامان او چرته ذات برکت د مدینه منورې د جانان. نو چې دغه طرف ته هم دا امانت لی شي، الله جل جلاله منع وکړه چې تاسو به دا رعاینه لفظ نه استعمالوئ. او یا چې کوم دی تفسیر کبیر لیکي چې دینه مراد دا دی چې قولا رعاینا، تاسو چې حضور علیہ الصلات والسلام مبارک تا سره خبرې کوئ، نو تاسو به د رعونت او د تکبر والا خبرې نه کوئ، بلکې د عجز و انکساری عاجزی انکساری په هر خبرې نه چې ستاسو د حضور په شان کې چې کله تاسو لګیا ہے یا د حضور په خدمت کې تاسو خبرې کوئ، چرته په خبرو کې هم عقل رانشي، چرته په خبرو کې هم یو خبره د تکبر رانشي، د غرور رانشي، د لویه رانشي، چې زما د کریم آقا مبارک په شان کې کله تاسو گویا ہے، نو هر خبرې نه بد ادب او د احترام خوشبوئی محسوسی. او که پکم خبره کم ادب و احترام ملحوظ نو، داغین الله جل جلاله منع کړی ده. چګورې خبردار، داسې خبرې د حضور شان کې ونه کوي. حضور تک آواز کوي، که حضور ته سارس کوي، که څه درخواست کوي، نو په هر خبره کې به تاسو عاجزی او انکساری دا به ستاسو ملحوظ نظری. که په یو خبر هم داسې وا چې د هغې نو دا د صحابه و شان هم اور ابن مسعود ثقفی چې کله راغې او واپس لاړ او هغه چې کم دی د حضور د صحابه و شان بیانو، نو هغه پکې دا ویلیو چې وا اذا تکلم، او چې کله د مدینه منورې جانان مبارک خبرې کوي، نو بیا څه چلوي؟ صحابه کرام حالت څه وي؟ حفظوا اصواتهم، بیا هغوی خپل آوازونه مکمل طور باندې خاموش کی، بیا د چا آواز نه خیږي چې کله خبرې د مدینه منورې د جانان مبارک وي. یعنی داسې نه وي چې حضور هم خبرې کوي، هغوی هم خبرې کوي، نه نه، خبرې هغوی اله کوي چې کله حضور دی او تپوس دی او خبرې وکړي، نو بیا په آرام شانتی په سلو او په مدم آواز باندې په ټیټو سترګو باندې د حضور علیه الصلات والسلام د خبرې جواب وکړي. او چې کله حضور خبرې کوي په اکټ کې صحابه کرام بیا خبرې نه کوي. نو دې وجه نه د دې لفظ نه الله جل جلاله منع راوړه. زما د نبی علیہ الصلات والسلام په شان کې با، چونکه دا شان چې دی دا هغه دربار هغه دربار دی، او دا هستی هغه هستی دا چې دلته په هر خبره کې نو هر خبرې ته به قالب د عشق و د محبت ورچه. که په کومې خبره کې د بې ادبۍ شایبه وي، د ګستاخۍ شایبه وي، په خپل هغه خبره هم د بې ادبۍ نه وي، د اکې خبره کې به هم د حضور علیہ السلام دربار کې ځان بساتې دا وینا. او دا صحابه کرام دا ادب مونږ ته خودلې دی په خپل جون باندې، او داسې خودلې دی چې والله لذیب چې انسان د صحابه کرام جون ته وګوري، لحظه په لحظه باندې، سکند په سکند باندې صحابه کرام مونږ ته خودلې دا چې ګوره یاد ساتې د حضور هستی دام هستو غوندې نه دا، نه د حضور دربار دام دربارونو غوندې دی. حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ مبارک دا حضور علیہ الصلات والسلام خو چاچا تر مبارک دا اق شخصیت ہو چے دنا چا تپوسو کو، دنا چا تپوسو کو دا حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ مبارک نا چے انت اکبرو او النبی صلی اللہ علیہ وسلم، تا مشرے کا حضور علیہ السلام مبارک مشر دے پا عمر کیتے تپوس کو چے یعنی تا مشرے کہ دوانا جہانو سردار ورطیات کو کہ نا اغم مشر دے اس عزت مندو کم مونگا تاسو پا عام معمول کیو گورو یو مشر والاڑی یو کم چکم دے پا عمر کی چکر شروعی سڑی تا پوسو کی دا مشر نا چی رتا مشر ایک آغا مشر دے ظاہرہ خبرہ دا سوک دا بیادا بے لفظ لگنی پا عام معمول کی عام روٹین کی چی رتا مشر ایم چی مشر ایم وہ یہ کہہ دے ماندے کہ دبل شخصیت دیر لوے شانوی دیر لوے مرتبہ وی پا عام انسانانو کے خودے طرف تا دا انسان ذہن ام نزی چی دا پا دا بیادا بے خبرہ شی کزا دا ہوئے مجھ نظم مشر ایم دا سیدہ کنا دا چی مشری اگا سے مشری عمر زیاد وی چې کشری هغه خام طور باندې او خلق وایم داسې خبرو کې چې تا اگر چې ډیر داسې وګوره زمانہ کشری دا وی خلق کنه وای دا عام طور په خبرو کې کیږي یعنی ستو مرمانه کم دی تمان نه کشری و چې کله د حضرت سیدنا عباس رضی الله تعالی عنہ مبارک نه تپوس شو چې تم شری که حضور علیہ السلام مبارک دا غی مبارک او کمی مان افروز جواب او غی مبارک او تپتوا چې زدا کمی هسته په شان کی خبره کومه دا مستی نه دا غی مبارک جواب ورکه هو اکبر منی
هو اکبر منی و انا ولدت قبله، مشر خو حضور دے، لوی خو حضور دے، خود بر خبر ادا چ ولادت زما داغی مبارک نمخ کی شوی دے، دا سیونه وچ نہ نہ واو زما شرما د دے انداز تو گورے چ دی مبارک د حضور پشان کے کل خبر کئی نو دا خبرم پا دے انداز باندے کئی چنا لوی والد حضور علیہ السلام مبارک دے مشری دے مدینے منورے دے جانان مبارک دا لوی مگ عام طور باندے وایو نا اغل لوی دے ادا چے کم دے سدے دادا غن وڑو کے دے خو نا نا حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ مبارک چے دادا حضور علیہ السلام مبارک ترم دے حالان کے اچوی دا پا مرتبہ دپلار باندے وی عام چیوی دا پا مسل دا پا مرتبہ دا پلار باندیوی حتی چدت حضور علیہ الصلوۃ والسلام مبارک چکم دے کلا یوزل ورتا ویچ ماتا حضرت عباس راولے نو حضور علیہ السلام والا لفظم دا اب استعمال کرے دے رد الی ابی زما پلار ماتا واپس راولے حضرت عباس ہی یادو مگر دل تکی سرد دی چا عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ تا حضور علیہ السلام مبارک دا پلار چونکہ آیا یو رشتہ دا سوا او باوجود دا اغی چی دا مبارک مشرمو ترمو پا مرتبہ دا پلار باندیو مگر چکل دا حضور پا دربار کیو دا حضور پا شان کی خبر راغلا دا مدینی منوری دا جانان پا بارکی سا فرمائی ہوا اکبر منی و انا ولدت قبلہ مشری دا حضور سردہ اون دا رنگے چکم دے لوئی دا مدینی منوری دا جانان دے سرخ دم ردا چیز دا حضور علیہ السلام مبارک نظمہ ولادت مخ کے شوی دے دنیا تز مخ کے راغلے ما دا عزت مندو ما و تا تخی چکل خبرہ دا مدینی منوری دا جانانی نگریات ساتے چر تا پا دک کٹیم کے استاسو پا ذہن کے دک کٹیم کے دا سے تصور امرانشی حضرت براء بن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ مبارکنا یوزلی چکم دے حدیث بیانائی او آگا حدیث کے حضور علیہ السلام دا قربانے سلور ساروی بیان کری دی چھ دے سلور و سارو بان قربانی ناجائز دا نو چکل حدیث بیانو نو حضرت براء بن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ مبارک حضور تکتلیو نو صحابو با چھ سنگ حدیث اور ادلیو چھ دے حضور علیہ السلام مبارک با کجورا خوڑلی و نیما نو صحابو با چکل آگا حدیث بیانو نو کجورا بے را وقتے وا او چکل بے آگا حدیث بیانو نو کجورا بے نیما کڑا حدیث بے بیان کو بیا بے وی چکل دا حدیث حضور بیان کو نو بے نیما کجورا او خوڑا دا داغی عشق و دا داغی محبت و چکم وقت کے با حدیث حضور مبارک پا پکم انداز باندے وہ صحابہ کرام و باق کا انداز ہم کو حتی تر دے پورے چھ عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مبارک خوب اداس ہم کول یوزل پہو خبان دے ناس دے اور آروان و یوزل تر آگے اول تک اخبر سر مبارک ٹیٹ کر لگ وقت لاڑا چاور توی داد اس سے چلو کو وی حس پتہ راتا نشتا خو یوزل میں جانان مبارک لی دلے وچی دکھا سکارے کر صحابہ و اقا اندازم بیانو چھ حضور علیہ السلام مبارک دا سکڑیو نوی چکل براء بن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ مبارک دا حدیث بیانو نو خپل گتی اچھا دیکھڑے او وی چکل حضور علیہ السلام سلور سالو سارو ذکر کو چھ پدے مانی قربانی ناجائز دا نوی دا مدینے منورے جانا خپل لاس مبارک اچھت کو او سلور گتی مبارک مخامخ کڑے خو صحابہ فرمائے چھ سنگ براء بن عازب خپل گتی اچھا دیکھڑے نوی دا غیر سر متصل یو جملہ ہوئے او دا جملہ تر قیامت پوری دا حضور عاشقان و غلامان دتا دا سبق پرے خود چھ خبردار پڑھ کی مدار آنشی چھ حضور سلور گتی اچھا تکڑے مام اچھا تکڑے گوندے زمان گتے دا حضور علیہ السلام مبارک گتے مبارک یوشان و برابر دی چرتا ذہن کی مدار تصورم رانشی وی ڈار کی ور پسی ہوئے چھ ہاں حضور کریمہ کا مبارک ہم گتے مبارک اچھا تکڑے لیکن سچلو اصوابعی اکثر من اصوابعیہ و اناملی اکثر من اناملیہ مگر یاد ساتھ ہے زما گتے دا حضور دا گتو نا ڈیری وڑی دی او زما گتے زما دا جانا زما دا گتو بندونا زما دا کریم آقا دا گتو مبارک دا بندونا نا ڈیر زیاد وڑی دی دے امت تا ادا چکم دے تربیت ورکاو چے دا حضور پشان کی خبری کہے داغے انداز بجداوی داغے چکم دے عزت ادب احترام با پناشنا انداز باندیوی حتی تر دے پورے یوزل کریم آقا مبارک پا لسم دا ذی الحج باندے پا مکہ معظمہ کی ولاڑ دے میاش دا ذی الحج دا او دا کرنگے خار دا مکہ معظمے دے اور از دا ذی الحج دا کریم آقا مبارک چکم دے صحابہ کرام تا فرمائی کہ صحابہ تا ستا پتا دا تا
تاسو ته پته ده چې ایو یوم هذا چې دا کوم ورځ ده و ایو بلد هذا دا کوم خار ده و ایو شهر هذا دا کوم یو میاشت ده صحابه ته پته وه چې یا رسول الله ورځ چې دا د لسم د ذوالحجې ده صحابه ته پته وه چې یا رسول الله خار چې د خار د مکې معظمې ده صحابه ته پته وه چې یا رسول الله دا میاشت دا میاشت د ذوالحج ده مگر چې کم یو تپوسم د مدینه منورې جانان مبارک وکړو چې دا کوم میاشت ده صحابه جواب بدو الله و رسوله عالم الله پوهیږي او د هغه رسول ښه پوهیږي دا کوم خار دی ټولو صحابو ته پته وه خار د مکې معظمې دی یو صحابي همدا ونه ویل یا رسول الله دا خو خار د مکې معظمې دی دا خو خار د مکې معظمې دی د نن زمانې ذهن څه دی د نن زمانې ذهن دا دی چې په یو خبره کې د مدینې منورې جانان مبارک تپوس کړي د صحابو نه نو یو ذهن هغه دی چې د هغه ذهن حقه طرف ته ځي هغه زر هغه حواله ځان سره ولیکي بخاري شریف فلانې صفحه فلانې نمبر باب او دا دا روایت دی وګوره که حضور علیه السلام سره علم وی نو د صحابي نه به تپوس نه کولې دا ذهن شته که نشته دا د نن زمانې د هغه بې ادبو ذهن دی چې هغې وګوره که حضور سره تا ته علم وی حضور به تپوس نه کولې او یو ذهن هغه دی چې هغه د حضور علیه السلام د صحابو ذهن دی او بیا د نن زمانې د هغه صحابو جانشینان دي چې صحابو ته پته وه چې نن د څه ورځ ده صحابو ته پته وه چې نن کوم خجدا مونږ په کوم خار کې ولاړ یو او دا کوم میاشت ده مگر ورته پته وه چې حضور تپوس کوي نو حضور علیه الصلات والسلام مبارک دا سوال چې دی په لامه باندې دلالت نه کوي بلکې په دې کې نور ډیر زیات الله کریم جل جلاله زما جانان لا اخوې د حکمتونو د رموزو د اسرار او خزانه ګرځولې ده په دې کې نور دس حکمتونه دي دس اسرار دي دس رموز دي او دس خبرې دي چې په هغې باندې مونږ نه پوهیږو ځکه مونږ وایو الله و رسوله عالم الله د هغه رسول ښه پوهیږي نو د مدینې منورې جانان مبارک نه به مونږ په هغه اسرار او رموز باندې پوه شو ځکه عزت مندو ذهنونه بدل شو چې د چا ذهن د نقصان طرف ته وي هغې په قرآن عظیم شان کې ګوري د حضور علیه الصلاة والسلام مبارک وګوره دلته حضور نه پوهېده دلته نه پوهېده عیاذ بالله او چې نا څوک چا چې کم دی د حضور علیه السلام د عاشقانو غلامانو صحابو په نره باندې د هغې غلامي کړي او د هغې چې کم دی هغه روایت کرده احادیث مبارکه د هغې د عشق او د محبت پتل باندې تللی نو یاد ساته عزت مندو هغې ته بیا دا نه ښکاري هغې کا جواب ورکوي کوم چې د حضور علیه السلام مبارک صحابه به ورکو چې تپوس ته کیږي چې تاسو دا دومره ډېر وای او حضور علیه السلام مبارک چې کله صلح حدیبیه په موقع باندې تاسو ته چې کوم دی خپل ګوتې مبارک د اوبو په جام کې کیښودې او د هغې نه د اوبو چینې روانې شوې نو تاسو څومره وای نو صحابي جواب ورکوي مونږ پنځلس سوه مونگا پنزل لسوو مگر یاد ساتے ورسر متصل جواب ورکی دا نوی بیا ننن زمانی خوب داوے کنا چی بس پنزل لسوو تا کافی وا او دا منم او دا دین ازیات نمنم مگر دا کے زمانے چکم دے عقیدہ داوا صحابی رسول ورطوی کمونگا پل لکنو باندن وے نو بیام دا حضور لاس مبارک و فیضانو ہر چاہتا بدو برسی دلے اللہ انسان د ټولو نه اول دغه مقام او مرتبه وپیژني او بیا د دغې دربار آداب وپیژني دغې هستۍ ته چې آواز کوي که د هغې مبارکو په شان کې خبرې کوي چې هغه هر یو لفظ ته د عشق او د محبت قالب ور واچوي ځکه چې فقهاو علماو دا لیکلي دي که د حضور علیه السلام ویښته مبارک تم چا حقیر نسبت وکړو کمزور نسبت وکړو یا چا د حضور علیه السلام نالین او پڑھې مبارک تم چا کہ چې کم دی حقیر نسبت کو دے ہمیشہ ہمیشہ پدے باندې کافر کی دا اغه مقام دے چې دلته کې به هر یو لفظ تا نن خلق دومره بے باک شو دومره بے باک شو چې د حضور پشان کی خبرې کای راغي دس لګیاوی لکه پخپل میانس کې چې څنګه لګیاوی حالان کې دلته انسان خبرم نی انتہ بتا اعمالکم وانتم لا تشعرون دلته انسان خبرم نی د ایمان نخلاص شوی
لہذا دا مقام چ دے دا ڈیر دے احتیاط مقام دے دا ڈیر زیادہ عشق و دا محبت مقام دے سورز و نتاس و سورز و ننا دا ڈیر ٹائم نہ خبرے گئے وقت پا وقت باندھے دا سیکولر بیدی نہ خلق چی دی پٹی ویانو باندھے یا پخپل و تکاریر ہو کے یا پخپل و خبر ہو کے دا سے خبریں کئی چی دا غیر نخکار دا حضور علیہ السلام پا ذات کی مبارک کی بے باکی کئی لگیا وی اب آگی پخپل ذہن کی وہی دا جوڑے مونگا دا دن بیانو پا خط طریقہ باندھے دا دے ملک وزیر اعظم دے اور دا دیر عمر نہ دا غیر بے باکی چیزی شروع دی دا دیر عمر نہ کل دا صحابوں پشان کے کل دا اسلام پشان کے کل دا انبیاء کرام پشان کے دا اول عرض نہ چھ حلف اغسطہ دا خاتم النبیین کے دوہ دریزہ لہن خطر اور باوجود دا غیر چھ دائے ورطہ بار بار دا پکے دو کوشش ہوکا مگر دا غیر باوجود آگا لفظ ادا نکا چھ کم خلق دا سی ہو چھ پویا خلق ہو اگی دا کا وقت نگو تو چھ تک کڑے وا چھ دل تا دا خبر فکس لگی دا بار بار چھ انسان تا پکم کے اور دا غپا دے چہرے باندے اور دا غپا مخ باندے ہو شیطانی خندام دا غیر سر راشی نو دا اشارہ دا یو طرف تا مگر دیر خلق چھ دا غپا مینہ و محبت کی اور ڈبو اگی تا دا خبر دا تعصب کاری اگی تا دا خبر دا حسد کاری چنانا دا دا سر استاسو دا پاٹے تعصب دے دا دا سر استاسو دا تعصب و حسد دے پدے وجہ باندے تا سدا سے خبری کوئے خلقو من اللہ چکی دی شٹک ووی جاہل انسان دے جاہل دے نو چچالا ظاہرہ خبر دا چچا دا دی سیزن سر سر تعلق نشتا دا چا چکم دے کی دیشی والا چکم دے اگر دا پارا کی دیش دوائی فنو تم نورزی چی سوک دا ملک لویل وی وکیلان دی اداغی وکالت مشہور دے بیرستران دی پلی کلو مولا سورہ اخلاص نورزی نو ظاہرہ خبر دا خاتم النبیین لفظ با مرتبیا گرانی نو خلق و من اللہ چکی دیشی دا سی بوی او دا بے باکو دا سلسلہ دا غیر دا پسم جاری وا کل دا عیسیٰ علیہ السلام و سلام بارک خکارا وی چی عیسیٰ علیہ السلام و سلام ذکر خوب تاریخ کی نشتا او کشتا دی ویڈیر زیاد کم دے خلقو وی دے بے با کیوں کرا دا حضرت عیسیٰ علیہ السلام بارک چی قرآن کے زی پزے ذکر دے حدیثو کے زی پزے باندے ذکر دے تاریخ اسلام دا غد ذکر نڑک دے سنگ دی وی چی تاریخ کے ذکر نشتا خوبی عام خلقو وی نپوئی گی سرد دے علماء بار بار دے گرفتو کف کل دے ملتان جلسے لالاڑا تا گرمی دا اگی توی چما دا گرمی ہو لی دا وی زمان یقین دے چھ دے جہنم گرمی بما بندے اسا سر تکی یعنی دا دین اسلام بارکی ٹول چکم دے کل دے گیرو والا یا دول وی گیرو والا چی دی دی کہ ما تا 80% چی دی سخکاری دارا تا چی منافق کاری او پر شلو وانے میں شک دے یعنی پر 100% کے خلقو وی دا خوی دا گیری دا حضور علیہ السلام دا سنت ہونا ہے توقی ور پسی اوکڑے مگر بیا میں عزت مندو پاگے باندھے سے چلو شو و محبت کی خلق دمر ور ڈوب پرا تو چاگی تدا خبر سرد بیا دا بیخ کاری نا سر ور تدا پوستا خیخ کاری نا کل چکم دے پا تقریر کے سر عام ہوئے ما اللہ پاک دا سے تیار رہی لکہ سنگ چپل میں بھی تیار ہو دا ٹول ان ریکارڈ دی دا خبر موجود دی ما اللہ دا سے تیار رہی سنگ چپل نبی ردوان جہان و سردار آقائے نامدار محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مبارک تیار ہو کل دا حضور صحابہوں کی چکم دے بے ادبی و گستاخی سنگ اکڑا وہی سے چل دے وہی دا حضور علیہ السلام مبارک صحابہ چہو دا ڈرکو کو یریدل دا جنگ نا دا دا جنگ نا یریدل دوی جنگ پہ نشوت لے حالان کے دا حضور دا صحابہ دا غید عظمت و دا بہادر قصے تا قوم حیران دے کائنات حیران دے کل دا حضور علیہ السلام صحابہ باندے نو کل مال غنیمت دا لوٹ ماروے چاگی لگیاو پا لوٹ مار کی چکم دے اختشو باوجود داغی علماء بار بار ددی خبر بانے دد گرفت کو افسوس دادے چ پیاو خبر بانے د خپل چ گنے رجوع نکڑا چ پدے خبر ب مسلمانانو ته تکلیف رسیدلی یا بزدا بی باقی لگا کم کم او چ چا چ کم دے سوے چا د حضرت مکی معظمے او د مدینه منوره غند عظیم شان خارون تا مدینه منوره چ د قوم خوری چ دی اغا غبار المدینه شفاه من الجزام د لا علاج مرزون الله شفا گر زول دا چ کم خار دا سے دے چا د برکتون خار دے چ کم خار دا سے دے چ چرت د محبوب سلام ل روزانه بزرگون ملائک راضی او دا کم خار خوری معاشک صادق حاجی محمد امین رحمہ اللہ فرمائل تا تے چ خور دا فردوس تر گل گل خکاری نن پہ ہو لارو کسو کتلل کوی زڑ گیا نو چا دا آغی مدینی منورے او دا آغی مکی معظمے چ ام القرا ور طویلی شی دا ٹول دنیا دا ٹول کلو اصل ور طویلی شی دا آغی ام القرا دا آغی تشبیح چ کم دے دا سکانو دا گردوارو او دا ننکانہ صاحب سر ور کڑا دمرا سپک والے
چرتا مدینہ منورہ چرتا دا اندوانو دا آگی چکم دے آگا دا سکانو عبادت خانے چرتا مدینہ منورہ چرتا مکہ معظمہ چرتا گردوارے سمناسبت شتا دا آگے باوجود عزت مندو پکار خداوا چی کم از کم دا کم خلق چی ور سردی چی دیور طویل وے چی خبردار دا تسکے بار بار دا خبری ولکے دا آگے باوجود عزت مندو حسم نشو او آغا ورس پہ چکم دے خبال آخری انتہا اکڑا انتہائی دا اکڑا چیو تقریر کے ددوان جہان و سردار مبارک تا اللہ عیاذ باللہ نسبت ذلیل اکڑا او دا تقریر شتا دی پا ویڈی ہوکے تول قوم پا دے باندے خفشو تول قوم ظلون تا پا دے باندے تکلیف و رسے دا او اغیوی کدا تا پا جہالت کی کری دانستا دی کری غیر دانستا دی کری تا پوئے دے نا نو کم از کم مفتیانو دا درجو دا پارا دا توبے دا پارا فوراً درخواست کو خبردار دا لفظ حضور پشان کے ڈیرا لویا بے ادبی دا ابی ابن سلول رئیس المنافقین مخلص صحابی بچے عبداللہ ابن ابی ابن سلول دا چیز اپلام ندا خبری واوری دی چیز اما پلار حضور علیہ السلام تا صحابہ تا العیاذ باللہ ذلیل ویلی دی لئن رجعنا الى المدینہ لیخرجن العز منها الازل ردا مبارک چکم دے راغ دے مدینے منورے دے حدود نہ باہر اترے دے تورا پلاس باندے چپلارے کر راغے تورے چکم دے راغ کلو پلار پے شابا تا حضور تا اگ صحابہ تا ذلیل وی نی دی پدے سات بار دا خبر واپس واخلا او اے چیز ذلیل ما کنی واللہ چ سر در نہ قلم ما چپلارے دی بچی تا او قتل چ دا خورا تصدر کی سری دی نو فورن چکم دے سچلو کو فوراً اعلان کو چیدے خما پریدی نا پریدی منا نو فوراً اعلان کو آو بچے دا سدا انا ازل الناس و محمد اعز الناس پدی ٹول کائنات و گزد ٹول نزیات ذلیل ما حضور دا ٹول نزیات دا عزت خاون دے یا رسول اللہ زکا عزت مند آگا پدے الفاظ باندھے نہ ترو سپورے ددچ کم دے چر ترجو یو لفظ راگلے دے چاہ دا بھی نیچے آؤ یار ادا سے کوئی شبے نہیں ترو سپورے بار بار سرد دے علماء بار بار گرفت کو چدا بار بار در ریاست مدینہ نم استعمال ہے زد ارتفق پل ایمانی غیرت باندے ویما دا پاٹو نہ ہٹ کر دا پاٹو نہ ہٹ کر در تویما تاو سپتا دا زما دا مزاج چھ سمرا پاٹے دی سمرا پاٹے دی داغی ٹول بارہ کی زما کم نظریہ دا زما کم انداز دے ڈیر خلق بدا غم مخالفت دے دے وجہ کئی جیاب نواز شریف دے وجہ کئی ڈیر خلق بے مخالفت دے زرداری دے وجہ کئی ڈیر خلق بے مخالفت چکم دے دے اوبل پاٹے دے وجہ کئی ڈیر خلق بے چکم دے دے فضل الرحمان صاحب دے وجہ مخالفت کئی زی چی مخالفت کو الحمدللہ دے دیو دے وجہ نین کوما زی مخالفت دے حق پا بنیاد باندے کوما او تاستا پتا دا چی کلمو تین ادا خبری نوی ہو رہے دلے ممتاز قادری تے قاتل نو ویلے پچار صدا کیا چی دا ملیان مخالفو او دا ہر سو کی مخالف لکھو داغ پر جلسہ کی ماں تقریر کرو ما خپل ذہن کے دعوی کی دیشی دا سڑی بٹی کی دیشی دا سڑی بدا حق دا پار آواز پورتا کی دیشی دا نبا اللہ دا خیر کار واخلی او کی دیشی دا بدا دے بدا دے ملک نا کرپشن ختم کی دیشی دے بدا دے غریب دا آواز واوری دے بدا لوٹ مار ختم کی او دے بچے کم دے پدے ملک کے دے ترکیہ یا نوے دور براشی او دے اسلام جنڈا بہوچت تشی او دے دیر زیاد زان مذہبی گنی منگ پاگا بنیاد باندے پاک کر 2013 کے چکم دے سکڑے ہو پدا کی بنیاد باندے ماں پاک پلا بانے حمایت کڑے ہو خوچے کلے ممتاز قادری تا قاتل ہوئے نو بیائی بے باقی دوم رہا دلہو رہ سیدہ چی بار بار خلق ورطا اموے کتو پا چکو چوکو پا وکٹو باندے بھیرو جوڑے دیشے نو ممتاز قادری خود دوانو جہان و سردار باندے لے رہت کڑے دے ممتاز قادری ہیرو والے نہ دے چاہ دا پان سے پا تختہ باندے دا پان سے پڑے فکول کرے دے پاک پلا مرے کیا چاہوالے دے اگر زمون دا ٹولو دا لوئے ہیرو دے تا ہیرو نشے جوڑے دے ہیرو اگر دے چے چاہ دا مرگ پا سرگو کی سرگی ور کڑی دی اور چاہ مرگ لپا خوشحال ہے باندے غارہ ور کڑے دا اور چاہ مرگ تا استقبال تا زمان روح بہر را اوزا چرا و رسید و سل خبرتانا مونگے ہیرو دا گا دے داغے نپا سے عزت مندو دا بیبا کو یو سلسلہ شورو دا یہ ان ختمی دن کے سلسلہ دا خوچے کالا دا لفظ استعمال شو نو پکار خداوا چھ دا چھ کم دے فوراں دا دے نروجو کڑے وے
مونږ د نور اقدامات پرېږدا چې تا د مدینې منورې نوم شرمو دا نوم به چې خلکو واغسته په ډېر ادب باندې به اغسته په ډېر احترام باندې به اغسته کلم چې د نوم د ریاست مدینه ام کړې د ریاست مدینه ریاست مدینه ریاست مدینه داسې پکم ریاست مدینہ کے جدا اللہ کورونا و جماعتونا یوم نوی نجوری گی بلکہ ٹوٹ ہو رانی گی او گورا زی پزے سچالے زیادہ تجاوزات و قنون ماند جماعتونا ہو رانی گی مگر جسو نکال و مندیرو نزارو پکی جوڑی گی پر ریاست مدینہ کی حضور علیہ السلام پر یو رزبان درے سوش بیت بوتان ٹکڑی ٹکڑی کری او کنا چکم دے پر دا رنجیت سنگھ مجسمے جوڑے شوی بوتان نور نور جوڑی گی اگیلا دا شیر پنجاب لقب ملاوی گی دا ریاست مدینہ لدے دا دا مدینہ منوری پر ریاست پوری ٹوکی گی اس ہم لار شزاغ اور رجت علیمہ اس لار شاہی مسجد دا زی پزی تنار سرا غردی گی آگا شاہی مسجد دا کپڑے وحلوں پہ سوک نشتا وچی سنگ ور ننوزی شاہی مسجد سرا خواہ کی چکم دے رہے اندوان گردوارا دا ورچ پاگے وانے دس کار شورو دے چمک دمک والا کار آیا دا ریاست مدینہ واچی پکم کی جمعتوں نہ شرکی گی جمعتوں نہ صرف ستا دے فلمونو دا ڈمانو دا شوٹنگ دا پارا دی او دا غیر دا پارا دا زرگونو سونو کالو گردواری جوڑے دا خبر خو ممونگوی بیا براتا ممونگوی دی باوی چرا دا اقلیتو خلاف دیو دی دا سی دی خوچ کم خبر دی دا حضور پا بارکی کڑے دا ناجیبا خبر خدا را چستا یا وزیر چوہان اگر چکم دے سے چلو کا فیاض الحسن چوہان چوہان پا اکا ٹیم کی انڈیا پا سی خبر ہوکا چکم ٹیم کی انڈیا لگیاوا او پا پاکستان باندے پازاد کشمیر کے لگیاوا مسلمانانو باندے شیلنگ کو مسلمانانو باندے بمون ورول نو یو دا جہاد ماحول گرمو یو دا جنگ ماحول گرمو فیاض الحسن چوہان صرف دم رہوے یہ گائے کے موتر پینے والے ہم سے کیا مقابلہ کریں گے ویداد غوا پلیتی چیز کی دی با مونگ سر مقابلہ ہو کی فوراً ورپسی خبر لالا وی شابا ستا پا خبر با نیندوانو تا تکلیف رسے دلے دے فوراً استفا ورکا اگر چھ استفا ورکا نو لال پسدار تکیے ناستا ورطاوی غلطی را نشوی دا مافی غوارم دا خپل خبر مافی غوارم اگر ورطاوی دادوم رگاٹا غلطی دا چھ دادا مافی قابل ندا سو میاش دے دا خپل وزارت نا محروم کر ولی تا پا نیندوانو پسی خبر کرے دا نن ٹول مسلمانان او تحریک لبیک یا رسول اللہ پا یو آواز تا نا مطالبہ کئی چستا پدے آواز باندے ستا پدہ غزلی لفظ باندے نکرونو مسلمانانو دل ازاریم شوی دا اور روح دا مدینے منورے دا جانان مبارک بم خفا شوی وی تانا علماء دا مطالبہ کئی چی فورا نوی خبر و خبرو نرجوع کا توبہ و باسا او بیا دا پارا احتیاطو کا دا دین اسلام بارک خبری مکوا چی دا کم شتا تا فن حاصل دے اقشی خلکو تا خایا تا یہ دا کرکٹ ماہر اغا خایا دا دین اسلام بارہ کی خبر مکوا چکلوے میں اللہ کو ہدایت دیتا ہوں کل چکم دے دا سے دا سے خبری چھ انسانی کولم نشی لہذا چھ نپوئی گی پا کمشی باندے اغا مکوا چھ بیا مونگ دا خبری کوئی مولیان دا دین تے قداران دی یاد ساتے مولیان دا دین تے قداران ندی البتہ مولیان دا دین چوکی داران ضرور دی دا ڈیوٹی زمونگ دا مدینے منوری جانان مبارک لگو لے دا او اگا ڈیوٹی دادا چی زماد امت علماء ودا سے نہیں علامہ اقبال وہی فتنہ یہ ملت بیدا ہے امامت اس کی جو مسلمان کو سلاطین کا پرستار کرے دا اگو فتنہ امامت خودی رلو یا فتنہ دا کارا اور رضی فتنہ دا چی مسلمانان دا ودا زمانے دا وقت دا ظالمان و جابران و غلامان جوڑ گی داگی جو لیتے ورواڑائی بلکہ دا امامت حق دار سوک دے تو نے پوچھی ہے امامت کی حقیقت مجھ سے حق تجھے میری طرح صاحب اسرار کرے ہے وہی تیرے زمانے کا امام برحق جو تجھے حاضر موجود سے بیزار کرے اور موت کی آئینے میں دکھا کر تجھے رخ دوست زندگی تیرے لیے اور بھی دشوار کرے امامت حق دار غصوب دی چھ تا تا دروٹے چلو نہ نخائی تا تا دانوئی چھ غواش پک کے لوپے کئی نبیہ بدا چلی او کمون دولس کے لوکا نبیہ با انقلاب راشی تا تا دانخائی قوم تا قوم تا دانوئی چھ سلو رمیاش تو نا ساد کشمیر مظلوم مسلمانان پا جیل کی بندی مکمل طور باندی کر دیو دا پخبل و کورونو کے او دے قوم تا لگ یادے چھ غوا دولس کے لوپے اکڑو میں انقلاب براشی او قوم تا لگ یادے کہ نہ جہاد کاؤ نہ جہاد دپار سوگنی گو نہ برانہ سوگ جہادو کی علامہ اقبال ہر
فرمائی دا سے انسان اگر ملک امام او بشر نشی جوڑے دے دا ملک امام او مشر اگر جوڑے دیشی چھ سو قوم تا ہوئی چھ من با پگیڑو باندے کانی اتڑو رزق پروانشتا مگر دا ٹولو نا اول با من دے اسلام جنڈا بلندہو دا خل مظلومان مسلمانانو تا بوت بکاو آخری خبر ادا کو نن پٹول ملک کی تحریک لبے کا یا رسول اللہ خطبا تھا علماء تندق پیغام اور کڑ دے ددق دے وقت دے ظالم و جابر نہ دے فوراً چکم دے ددن دے توبے اور درجو اور دا عام مافے چکم دے سوشی مطالبہ اوشی یہ فوراً اور یاد پار دے دین اسلام پبارک کے دس خبریں نہ کہیں نہ دے دریا سے مدینہ نو غلط استعمال ہے کموں گا معمولی دا غو کو ادا سیاست کی چکم دے دا دین دا سے کہ دین دا سے کہ حالانکہ دا ٹول نہ لوے مذہب کارڈ عمدہ استعمال کر دا ٹول نہ لوئے مذہب کارڈ ریاست مدینہ مذہب کارڈ نہ اور ریاست اوے دے خپل غلاظت اور گندگی توے پکم کے چکا جانان سرعام کو لو گرزی گی پکم کے چکم دے صد حضور علیہ السلام صحابہ و گستاخان سرعام ابھی گرزی گی دا ریاست مدینہ نشکے دے ریاست مدینہ کے دا حضور غلامانو دا حضور دا ختم نبوت غدارانو نہ سرعام سرون قلم کڑیو اکا ریاست مدینہ دے پدے وجہ باندے بیا چکم دے سے چل دے اللہ کریم جل جلالہ دی زمون پہ حال رحم کی ودہ دقت شیطین نے منگ اللہ پاک کو ساتھی من پر زور مطالبہ کو چہ دے الفاظ نے رجوع شی دے نے رجوع کی توبہ دی ہوئی استی شی او بیا دے چکم دے دا توبہ چ سنگے خبر اعلی اعلان کر دی توبہ عمل اعلان میں او بیا دے پارہ با کے دا طور بنے دا ہوئی جما دے خبر سر سکے اسما بیا دے پارہ بزن کو مدا خبر احتیاط بکوما او دین طرف تے عزت مندو پا اٹک کے دا اسسٹنٹ کمشنر راغلے ہو دا ہیومن رائٹس ڈے پورس باندھے اب اگر چکم دے اگا زنانوا اگے پخپل تقریر کے پکا جانانو پسے یعنی ادا سے خبر ہے اکڑا چپا اگے کے دا ویلی دی اگے کے داوے چدا قادیانان یاد کو چدام اور دا نور فرقے یاد اکڑے چدا ٹول زمونگا چکم دے سدی یو مسلمانان دی امونگا یو خبر کو او مونگ بچ کم دے سچل کو مونگ یو دا مسلمانان نوم استعمالوں پکار دی دا اٹک دا کالج سٹوڈنٹان پک ناستو قربان دا امیر المجاہدین دا فیضان نشم چی سینے سینے تے دا حضور دا عشق و دا وفا پیغام رسو اب دا سٹوڈنٹ کالج آگا دا کالج سٹوڈنٹان پاسی دلی دی او اگی چکم دے سچل کری دی اگی پاک کٹے مانے فوراں احتجاج کرے دے تمرا مؤثر احتجاج کرے دے چی واپس اب کا خزر آوستے دا کینو لے دا او علال اعلان تے نبیا دا او دا گواہی اگستے دا چی آو زا قادیانانو تا کافران ویما زمانہ غلطی شوے دا میٹک کالج کے اس عظیم سٹوڈنٹس کو میرے مصطفی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے غلاموں کو جنہوں نے اس اسسٹنٹ کمشنر کی غلطی کو اسی وقت پکڑا اور فوراً احتجاج کیا اور اپنی آواز بلند کی اور ختم نبوت کی سپاہی بن کر اپنے احتجاج کو مؤثر بنایا میں ان جوانوں کی عظمت کو دونوں ہاتھ سے سلام پیش کرتا ہوں دونوں ہاتھ سے میں سلام پیش کرتا ہوں ان کی عظمت کو اور انشاءاللہ جو حضور امیر المجاہدین نے اس قوم میں بیداری کی جو روح پھونک دی ہے انشاءاللہ وہ وقت دور نہیں کہ حضور کے گستاخوں کو اللہ کریم تحریک لبیک یا رسول اللہ کی صورت میں ایسا لگام دے گا کہ کبھی کوئی سوچے گا بھی نہیں کہ حضور کی شان میں کوئی گستاخی کرے جو بھی گستاخی کرے گا انشاءاللہ تعالی حضور کے غلام اس کے لیے اسی وقت میدان عمل میں موجود ہے میں سلام پیش کرتا ہوں ان عظیم غلامان رسول کو جنہوں نے بر وقت یہ قدم اٹھایا اور وزیراعظم سے وزیراعظم پاکستان سے تحریک لبیک یا رسول اللہ خیبر پختونخوا یہ پرزور مطالبہ کرتا ہے کہ جو تو نے گستاخی حضور کے شان میں بیعت بھی کے الفاظ کہے گستاخانہ کلمات ادا کی ہے آپ فوراً توبہ کر لے علل اعلان توبہ کر لے رجوع کرے توبہ کرے اور آئندہ کے لیے مکمل طور پر احتیاط کا وعدہ کرے کہ میں دین اسلام کے بارے میں کبھی بھی اس طرح کے کلمات یا حضور کے بارے میں یا انبیاء اور اسلام کے بارے میں کبھی اس طرح کی کلمات ادا نہیں کروں گا اللہ کریم جل جلالہ ہمیں حق اور سچ کے ساتھ دینے کی توفیق عطا فرمائے